سلامونه او نیکې هیلې تاته، نجیب الله ورور ته، او اڅګزي صاحب ته، لیدونکو ته او کاتبانو ته. خدای دې وکړي روغ جوړ وي وروره. ډاکټر صاحب نجیب وای چې شهید که، ملا عمر وای غږ کړی و چې نه به څوک خښوي او نه به څوک جنازه کوي. د وخت فرعون دا اعلان کړی، هماغه ډاکټر نجیب جنازه هم وسوه، قبر یې هم پیدا شو، او هغه چا چې اعلان کړی و چې نه به خښوي، د هغه نه جنازه چا ولید او نه چا قبر ولید. دا خو الله خو ډېر غني ذات ته کړی. چا لیدلی د غلام مرګ خو یې د سپي غوندې نه چیرې شوله؟ یو غلام و، د ایسر یو دلال و، یو حجردي قاتل و. دسبري د خپل غلام هغسې ولي بیا پرېږدي نه قبر پیدا کړي؟ نو ګرانه، دوی به څومره ظلم وکړي؟ له ملا عمر نه زیاته څو پاور او سیورتیر سو دومره مځکه خو له ولاکه نه عباس تانیکزي سره یې، نه له برادر سره یې، چې هغلته افغانان هم پسې ولاړو او پاکستاني هم پسې ولاړو، د هغو څنګه حال څه؟ نو دا چې شي د دا اخري سلګۍ دي. امړ یې هم ولیدل، بیا له ورته باسي څلور پنځه کې وراچوي پړ مخه، او نه یې داسې نه یې جنازه معلومه ده، نه یې اسخات معلوم، او نه قبر معلومیږي چې څوک چیرته ښخ شه. ملي اردو عسکر چې شهید شي، ختم خیرات، هدیره په خپل وطن کې خښیږي. او که تا افغان وای، ته به په خپل وطن کې خوښېدې، خو تا افغان نه که نه، ځکه دې له کرغړې نه کرښې اخوا ته خښیږي. او خښیي دې څه خې؟ والله چې سپی که دغسې څوک ښخ سپای چې مړ شي بوی کوي، خلک وایي وایي بیالو ورته وباسي ور واچو، دغسې د سپي پر رقم یې خښ کړي. لکه بله ورځ په بغلان کې تاسو سوچ وکړئ چې دوی کور ته ننوتي، او واړه ماشومان او اښځو باندې به څه تېرېږي، او دی لغجې جهاد کوي. دا کوم جهاد ده؟ کوم اسلام ده؟ په کوم حدیث او په کوم هغه کې راوښیه چې پردي کور حیوانانو نه دفاع جوړه کې، سپرې کې، او له غجې ډس کوي. نو دا د تا جهاد ده. دغه حیوانان چې غټ شي، دا ذهني مریضان دي. دغه ښځې، دغه جنوکۍ چې پیغلې شي، دا الواد بې ذهني مریض پیدا کیږي. نو سنګري جانان په دې نه ده خبر، او کاشکې تا ساتلی سوی، خو ورته معلوم ده چې ولسوالي وري سي راسي وروره، ګډ وډي جوړه کې وروره، هر شی تباه کې، دومره ورځې پسې وروره سره کې ته راورسېږي وروره، درز ټولو تښتي. دا علت یې چې ده، دا کار ولې کوي؟ ښه پوهېږي ساتی هم نشي، دا صرف تخریب کوي، دا صرف وطن الوزوي. دغه لرې که په دې باندې باندې د ډېرو زړه خوشحاله سوی. دا وي جهاد کوم، غریب به خدا څومره اکسل خوړلی پوه شو. نو کابل دا نن غمیزه دا ولاکه نه په کوپر کې، نه په اسلام کې، او بیا وروسته پې مرکرم سي لکه رنډۍ ښځه نه وي، او په پایرا منډۍ کې څه ناستی هغه هم سې ورکړي، ولاکه بیا په ثبوت کې سما ورکړې، دا هم دغه دي. نو ګرانه، تاریخ به دې همداسې لیکل کېږي لکه څرنګه چې د نور دنیا لیکل شوي دي، لکه څنګه چې کروسیډر پسې لیکل شوي، لکه څنګه هیټلر پسې لیکل شوي، لکه څنګه په وروره ناپیلون پسې، او لکه څنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې لیکل شوي دي. نو ګرانه، تاریخ د چا د مور خښتګ نه ګنډي. خدای ګوکه په دغه چوکۍ بیا کېناست. او بل کوس پنجابي ته دا یو پیغام ورکوم، زیری بې کومه،
چې یو څنګه ته خو د دښمن پروت چې هغه د ټول عمر د تا دښمن ده، او بل طرف ته د یو بل داسې یو قوم دښمني واخیسته چې هغه والا که زندگی د چا ته سر ټیټ کړی، داسې د ځان ته سخت کړ زړونه یې درته داسې دي لکه د اوسپنې سندان، نو خیر دې نسته په دې خطه کې د تا ژوند حرام سنو. د افغانستان ملتونه دې په وینو لمبولي ده او دا به دې په وینو لمبوي. والله که د افغانستان سپی هم تا ته دا خبره ویره کړي، دغه د روزې مبارکې دا بمونه دا حملې دې والله که په زندګي ورک شي، دا د سپینګیري بار بار تا ته ویل چې یا دوست یا دښمن څه دا خبره تاریخ لیکي، او دا به بیا تا ته همداسې مخته پرتې پنجابیه کوز ګل خانه او د هرا منډی الوا د طالب جان. والله که دې نه په معاشره کې وخت پیدا کړي، والله که دې نه په وطن کې ځای پیدا کړي، او والله که دې نه په تاریخ کې ځای پیدا کړي، دا تاریخ درپسې لیکي ټول عمر به شرمېدلی او همداسې به روان. او شکر الحمدلله مونږ به شهیدان ورکوو، چې څومره مونږ مرو هغومره د مونږه قوت زیاتېږي، د مونږ نفرت د دوی په خلاف زیاتېږي. نو د پرون خلکې د نن طالب عباس جانه ګرانه، والله که دې نه په دې دنیا کې وخت تیر کوو نو دې والله که په هغه دنیا ته ښه مخ وړی، څومره به وځای سي وکړه نور هم ظلمونه وکړه، خو دغه خو دې غیرت ته او دغه دې دغه دې دغه تا شهامت ته چې پردي کور ته ننوتی او پردي واړه دې رانیولي دي څه وروره تکړه سه که ما ولې دا ماشومان به ولې دا دې تا جهاد پیغمبر صلی الله علیه وسلم به جهاد څه کاوه، وایي د مدینې او د مکې له کوڅو ووځئ میدان کې جنګ وکړي، او ته وایې نه د کوچي د مور کالي راواغونځي وروره زه جهاد پوه شوې، د کوچي کور ته ننوځم د کوچي خور و مور شاته پټېږم بیا جهاد کوم، نو د کوچي د مور شاته چې پټ شي نو هغه به څه خل غازي جانان یو څخل بغیرتی جانان، په دې دنیا دې هم بایللې په هغه دنیا دې هم بایللې. ګوره بله ورځ په کوزه پښتونخوا کې یو ملا تقریر کوي، یو وړ کوي ورته را ویډیو جوړی دی وایي بندې کړه، هغه ورته ولې بندې کړم دا جهاد کیسې دلته په ممبر چیشته کوي، ملت هم درته پوه کړ مونږ هم اخته یې لکه خوګړي غم به کوه، دا مبارزین هم درته اخته دي درته پوه کوي یې چې ته څوک یې د چا زوی یې له کوم ځای راغله، په مړو په جنګونو نه شي اصلاح کولی کانګریزانو وروره او یا روسانو یا امریکایانو، دا ملت ختم کړی نه پسکن ټغن او روزه خوره پنجابه ته به هم کې پوه شوې، د تا خو دا ایمان ده د چا کوم مسلمان پیتوی سې منې د مونږ به په بله ورځ په اختر وي د تا به روزه وي د تا شیطان پوه شوې، تاسې د چا پیتوی منې هغه په نه مسلمان دی نه کافر ده نه نر ده نه ښځه ده، دا هجران هم بهتر ده هجړه غیرت لري دا نه لري، نو اروپایو نن هم درته په بدرګه ده وروره امریکایان خارجان چې څه دي ټول دې خلاف دي، آباد کندې ته روان ده د چرګو مرګو کاروبار نه اوس خبره تیره ده وروره، او وروره هغه رزق نسي پیدا کوی سبا نو بله ورځ بیا وروره خزانه خالي ده سنگری جانانه تا به اوس یو چا کوم مخې ته لالی لکه سړی چې واده راوړي وروره او مټر ته وروره چرګ حلال کړي، نو تا به همدغسې بیا د کوم امپراتور مخې ته بیا لالی بیا به پرتوګ درنه باسي او بیا به خپله خزانه در باندې ډکوي، خو ته به همدغسې پاتې یې، دا د معاشرې جراثیم ده، دا که افغانستان جوړ هم سي امنیت هم کې راسي
او 100% جمهوریت تم کې پال سي دا به بیا می ولې به دا نه تعلیم لري نه کسب لري نه کوم یار دوست لري نه کوم کار زده ده دا به یا غلا کوي یا به کونه ور کوي یا به وروره وروره مثال به چېرته وروره د خلکو کورو ته پټ راوړي دغه کارونه به کوي یدې او بل کار نشته ټول عمر د توپک له شپېلۍ پیدا کړې او همدغه شپېلۍ به په کونه نه وځي وای وای نو خو روزه ده دغه د غلمان د دې دنیا ا ته سړی څه درته وایي په دې باندې ګوره هغه د جانان صاحب جانان صاحب چې مونږه سنگري جانان ته توهین نه کوي دا سنگري جانان دا سنگر کې اوسېږي کوری دا جهاد ته وتلی ده دا جهاد کوي دا جهاد د جهاد په اصولو پوهېږي داسې اکسل یې وخوړلې ښځه هغې والا که به په د دم کله وارې باد بند سوی سي والا د فلاني باد بند لږ سپیر کوي ورکوي اعتبار در راځي دې به دې دې مافي دې دې کې هغه نو ورسلې تلې ته غلا شه دا سنگري جانان نه دا دې سنگرش پهلي والا دومره کټه د لکه کافل دروازه نه جهاد کړای دې نه بل شي کړای دې خو بس صرف هغه کارونه دې روزه د سړای څویلې نه سي دا خو هغه چیټي سړی سره ناستم خوان کوي جهاد لا میرمن غیدا دا اصلي جهاد یو پویس وی نو زمون هم دغه جوه ته مو پرې دی دا څنې ولې په پرې دی وخل په خبرې څنې په دې په پرې دی چې په وختو کې لا سرو یو دی پیغلې هغه خوښات راخلي چې دیغه وختان غټ دي کنه او د دم زلپان غټ دي نو بیا راسه که تودېږه وروره زمن وسنبال کوي زمن په تعلیم پوه کوي ظلم زمن دغه جوه ته مه لېږئ که نه قسم په خدای چې په کونه کې وروګورې ان د مشک به ښکاري دومره به غټئ نو دغه خلک دغلته الواد مور پرېږدئ دا بیا په آخر کې ښه دا بیا په آخر کې نه په محله کې وخت تېروی سي نه په کلي کې نو په بل شای کې شرمېږي را شرمېږي بل لارې نه اتی اخر په کونه کې بارو تخته کې لاړ سي ځان والو زی دا غټه یم دی اندې له پاره سي زیات بارو کې جاي سي دا دا څه خلک خاني سب ته وخت ور کوي مخ ډیر وغه کې سمه دا پاد شل ته مونږ سره جانا سر مې باندې خان سر سلامونه او نیکی هلی الله دیو کی چې روغ او جوړ اوسې وعلیکم السلام دا یو موضوع ما ځان کړ کړ دا خان صاحب په کابل کې زمونږ او تاسو تقریبا تر سلو زیات هغه کوچني کوچني ماشومان چې 15 سلورم ټولګي زده کوم کې ول او چې کله غیل خوانځینه راوځي پرله پسې 3-14 په دې باندې کیږي خرمرګي ورته وای کزانمرګي ورته وای که هر بلا ورته وای دوی د سلګونه انسان وینه توې کړلې او په سلګونه کورنۍ دي دغه په ټغر باندې کېنه وره ګوري دا کمزورتیا ده پرونه ما دا خبره وکړه یو بل لایف دې زمونږ استاد دې مبارزینو دا زمونږ استاد کمزورتیا ده او شخصا زه د طالب ته بیا دا خبره زما تکراری کیږي خو دا ستا لایف کې بیا کوم د طالب ته زه وایم چې د پښتون په نوم راغلی او د پښتانه دی ووژل او د پښتون نوم استعماله بیرته د پښتنو کور رانه د پښتون نوم استعماله بیرته راځي پښتون به سواده کې د پښتون نوم استعماله بیرته راځي پښتون وژنه په ټول د 15 سال وخت کالو کې چې دی دا خرمرګي شروع کړی دا تا
تاسې کله اوریدلی دي چې کوم تاجک وژل شوی یا ازبک یا هزاره یا پشه یا حماق د دېو د لاسه وژل شوی؟ نه، د دېو د لاسه په هر پی جی باندې وویشتل شو څوک؟ پښتون. د دېو د لاسه په ضربو وویشتل شو څوک؟ انجینر. پښتون. د دېو د لاسه جومات د چا وران شو؟ د پښتون. د دېو د لاسه کور د چا وران شو؟ د پښتون. د دېو د لاسه بې سواده بچی د چا پاتې شول؟ د پښتنو. ولې طالبان دي پښتانه مشران دي؟ زه د افغانستان پښتنو ته دا وایم، هلمند پښتون دی طالب هلمند کې تا سور اور جوړ کړی، کندهار پښتون دی طالب کندهار کې تا سور اور جوړ کړی دی، بیا په کابل کې په هغه سیمه کې تا دا 14 وکړه چې په هغه مکتب کې ځای لاړ شي، تاسې وشمارئ په هغه مکتب کې سلور یا 15 ماشومان به یا د هزارګانو یا به د تاجکانو، نور ټول پښتانه دي. په کې هغه مکتب کې ټول د پښتنو بچي مړه شول. بیا پسې ورتیر شه، زه د پښتنو ته دا خبره کوم، زه د پښتنو ته دا خبره کوم چې پښتنو ستاسې د کورونا مورچلې جوړې کړې، ستاس یو وجلې، ستاس د کورونا مرچلې جوړې کړې، ستاس خزي بیا به کړې، ستاس د کورونا مرچلې جوړې کړې، او تاسې وټه کولې. آیا یو خانه دعوت پوره افغانستان کوي چې مونږ د افغانستان وارثین؟ دا خبره زه د پښتون قوم ته کوم چې پښتون قومه یو خانه دعوه کې پوره د افغانستان چې زه د افغانستان وارثین، بل خوانه ته جګیږي طالب ته لارم ورکه، طالب ته کور کې زم ورکه، طالب راوړیم، طالب وړیم، طالب ته بمم ورکه، طالب ته انتحاری ورکه، هر څه ته ورکه. د طالب په ډله کې تا تر اوسه کوم پارسي زبان نه دلیدلې، د طالب په ډله کې تا تر اوسه د بل قوم سړی نه دلیدلې، پښتون دلیدلې. شته شته هغه پاکستان ویبه مشران، ویبه مشران، مشران که ګوره ګوره هغه کې په طالبانو کې، طالب نه طالب ورته وایي، په طالبانو کې هو طالبانو کې ازبک شته، هزاره شته، هر رقم ټول د افغانستان قوم دی. زه نه یم چې نه بی هو اکثریت نه اکثریت هو اکثریت دغه پلانه خون بستانه خون بستانه خون. آفرین آفرین. اوس په کې څو ذات دي ښا شواوه ورته وایي، لیبرډال ورته وایي، ګولډیر ورته وایي، خردنګ ورته وایي، تازي ورته وایي، دا څو رقم سپیدي هر رقم ذات ته کې خغهږي. او ز بیر ترازم کله چې د لغمان واقعا وشوه، دا خو یو تکتیکی زمونږ استاد د نظامی یو تکتیک دی چې کله مونږ او تاسو پوه شو چې دا غل په یو سوړه کې نه نوتی، دا غل زمونږ لاس ته نه راځي، بیا په هغه سانه کې مونږ څه کوو؟ بیا مونږ خپل ځای ورته پریدو، ورته وایو چې مونږ تسلیم شو، بیا په دې کې مونږ یو څو شهیدان ورکو. دا زمونږ نظامی تکتیک دی، دا مونږ هم استعمال کړی دی. بیا دی څه کوي؟ دا ټول ریشي، دا ټول ریشي را ټول شي، وهړیا جوړه کې چې مونږ دلته دا ځم ونیو، دا په دې کې د حکومت کار شي، اوی هلیکاپټر راځي کې ټول بمبار کې ختمه کی. دا کار شوم دی او سوسو د پېښو دی په دې خوارجینو. بل زه راځم یوې لنډې خبرې ته. منګو تاسو دا مبارزه کو، طالب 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 طالب، ولی دی حکومت نه دا غوښتنه نه کو چې ای حکومت دغه درې لکه سلور لکه اردو مونږ تاسو تیار کې نه ولې ده؟ دی اردو ته ولې ته زړه د خلاص امر نه کې؟ ولې دغه اقدام نه ورکې چې اټیکو کا زندان ته مر اوړه تر هغه وخت پورې وژنه چې په زنګو کې بچي د مرتلاس تر هغه پرې نه؟ ولې دغه امر د زمونږ استاد سي ولسمشر دی اردو ته نه ورکې؟ وجه څه ده؟ او د طالب مشر دا امر ورکي په مدرسو کې درته بچي وژني، په شپخانو کې درته بچي وژني، په مکتبو کې درته بچي وژني، په هر ځای کې وژني. ورشي دا کار مونږ وکړو، هیومن رائټس ته به وایو چې یو خانه وژل کیږم چې وژل کیږم نو زه هیومن رائټ ته پوه شو کار دی. د صدا د صدا خان صاحب صاحب چې مونږ د نړیوالو سره روابط لرو، مونږ د نړیوالو سره د 1900 تقریبا د اتایوم او نهایوم نه راوات البزره
دوه پورې موږ نړیوال سازمان سره هغه کنوانسیونونه لاسلیک کړي دي چې په کې د ماشومانو حق، په کې د میرمنو حق، په کې د سپینګیرو حق، په کې د ازادۍ بیان، دا ټول هغه کې موږ لاسلیک کړي دي. او دلته دا د بشر حقوق یوه څانګه چې هغه په ټولو هیوادونو کې فعالیت کوي، چې هغه په افغانستان کې یوه څانګه لري د حقوق بشر یوه څانګه چې هغه هر کال زه سمه ولسمشر ټول افغانستان رئیس جمهور ده، د دې خاورې یو ولسمشر چې هغه ډاکټر صاحب اشرف غنی ده، هغه عادل پاچا ده، هغه تر دغو ځناورو په څیر نه ده. د هغه تګلاره، د هغه اساسنامه، د هغه حکومت هغه نړیوالو په رسمیت پېژندلې ده. پاتې شو دا وحشي ډله، دا یوه ډله ده، دا ډله د پردیو ګوډاګۍ ډله ده. دغه ډله په پرچم کې لیکلې کلمه اما دا دی کرایي قاتلان دي. دوی پول چې اولوزی، دوی چې دلته ښوونځیو کې بمونه ږدي، دوی چې دلته سړک ورانوي، دوی چې هر انفجار کوي یا د بدل کې دوی ته پیسې ورکول کېږي. نه دی ته زه پوه شلم پیسې ورکول کېږي. ګوره د پولیس موږ او تاسې ولې ساتو؟ پولیس ته ولې موږ او تاسو تنخواه ورکو؟ دې لپاره ورکو چې غل او لوپر لوچک قاچاغبر دا ټول خلکو مخنیوي وکړي. صحیح شو. اردو ته ولې تنخواه ورکو؟ دې لپاره ورکو چې سرحدونه وساتي. نو چې اردو ته تنخواه ورکو، پولیس ته تنخواه ورکو، سپیشل فورس شو، ضربتي شو، د قتل قطه شو، څومره قطې دي؟ نو دا دیو ته ولې د یو صحیح امر نه کوي چې په ور ودانګي په ضرب سلیری ساتو کې د افغانستان قنچ قنچ ترې پاکي؟ ولې دا امر نه ورکي؟ وجه څه ده؟ دلته د ولسی وګړو ژوند دې نظام ته اولیت لري. دا خلک تم پیږي، زم پیږي، ما ویډیوګان ته شته کده وزه به راپورته کما. دې خلکو د ولس په کور کې ځان ته پټنځای جوړ کړل. هغه ما لیدلې، هغه ما لیدلې. کده یو ګوره که په ټرین کې سل کس ناست یو د ټرین مخې ته لس کس راشي، نو هغه د سل کس ځان بچي خو دا لس وژني. نو چې ته پیږي پنځه کورې ما سره کړي، په هغه پنځه کورونو کې لس کس دي او دغه پنځه کورونو نظر کس وجل کیږي، دا پنځه ور سره ختم کا کنه چې دوباره